ژوند او زده کړه. دا بادي غږ. درنو اوریدونکو سلامونه. هغه نجونې چې ښوونځي ته نه ځي له کومو ستونزو سره مخامخ دي. هر څله یې راوتلې دا چې درسونه پس پاتې شو زه ډېر تشویش کوم، نه پوهېږم چې مکتبونه به بېرته شروع شي که نه. د دې ستونزو اصلي علتونه کوم دي؟ نجونې څه ډول کولای شي چې دیني مضامین او درسي کتابونه په مدرسو او ښوونیزو مرکزونو کې زده کړي؟ د آبادۍ غږ په نننۍ خپرونه کې همدا پوښتنې ځوابېږي. شاوخوا دوه کاله کېږي چې په تعلیمي نصاب او ځینو نورو برخو کې د حکومت لخوا د بدلونو راوستلو په موخه له اووم تر دولسم ټولګي پورې د نجونو د ښوونځیو دروازې تړل شوي دي. هغوی نشي کولای چې خپلو زده کړو ته دوام ورکړي، خو کیدای شي د وخت په تېرېدو سره د حکومت لخوا د نجونو پر مخ د ښوونځیو دروازې پرانیستل شي. دا چې ښوونځي بند دي او نجونې له کومو ستونزو سره مخ دي، له څو کسانو به یې واورو. نوم یې زلیخا دی، د کابل اوسېدونکی. دوه کاله مخکې زه په نیم صنف کې وم چې مکتب بونه بند شول او مخکې زه ډېره لایقه وم په ساینسي مضامینو کې، لکه هندسه، ریاضي، فیزیک، کیمیا. هندسي شکلونه مې ډېر ښه حل کول او استاد به زه هر وخت تشویقولم. اوس به هر څله یې راوتلې دا چې درسونه پس پاتې شو زه ډېر تشویش کوم، نه پوهېږم چې مکتبونه به بېرته شروع شي که نه، او دا ما ډېره ځوروي. نوم مې سید رحمان دی، د لوګر اوسېدونکی یم. شپږ لورګانې لرمه. مشره لور مې ښوونځي ته تله، په ښوونځي کې په اووم ټولګي کې وه. مخکې ډېره شوخه جنۍ وه، ډېره ټولنیزه جنۍ وه. همیشه به د نورو ماشومانو سره لوبې کولې او ډېره بااستعداده جنۍ وه. د کله نه چې ښوونځي چې بند شول، دا جنۍ موقعیت ماته شوې ده. اوس چې زه ورته ګورم، پخوا غوندې خپلو همزولو سره ناسته پاسته نه لري، همیشه ګوښه غوندې ځکې کښېني. وقت موږ ورته تشویش هم کوو، ځینې وخت خوراک هم نه کوي، وزن هم بیخي کم شوی دی. نوم مروه دی، د کابل ښار اوسېدونکی یم. اتم صنف کوم چې نور مکتبونه بند شل او موږ مکتبو ته ولاړ نه شو. خپل صنفیان استادان مې یادیږي. دایم په دې فکر کې یم چې مکتب هم څخلی کېږي، درسونه به هم څخلی کېږي. په دې سوچو کې یم، ډېر تشویش ته تللی یم چې زه به خپل هیلو ته ورسېږم که نه. کله چې پتو فکر کوم زه خپل ارزوګانو ته ونه رسېږم، دا ما ډېر په تشویش کې وي او سرزد کېږم او ډېر زر په غوزه کېږم. و هم اوریدل هغه نجونې چې له درسونو وروسته پاتې وې، ډېرې خپه او ځورېدلې. دوی خپل راتلونکي ته ډېرې اندېښمنې وې. یو شمېر نورو بیا له خپلو همزولو لېرېوالی غوره کړی و او د کار یې د کورنۍ نور غړي هم اندېښمن کړي وو. دا چې د دې ستونزو علتونه کوم دي، د څو کسانو خبرو ته به غوږ شو. اما د دې مشکلاتو علتونه ډېر دي. یو دا ده چې مکتبونه اوس بند دي، او بل دا ده چې مدرسې او کورسونه نږدې د کور سره نشته او لرې فامیل اجازه نه ورکوي. درېیم دا چې اقتصادي وضعیت هم ښه نه دی. داسې نه شو کولی چې کور ته استاد راوغواړو او د مکتب او د نور دیني درسونه موږ ته په کور کې درس راکړو. دومره وس توان نه لرو چې استاد کور ته راشي. ستاره ایم، د کابل ښار د دې سبز ولسوالۍ اوسېدونکي. د دغو ستونزو علتونه یو، موږ کور ته نږدې یو، کورس نشته چې هلته موږ لاړ شو درس ووایو چې استاد یې ښځینه وي تر څو موږ ته درس راکړو. صحیح ده چې د مکتب دروازې بسته دي، خو مشرانو هم د درس دپاره هېڅ اقدام نه دی کړی. نه یې کومه ښځینه استاده پیدا کړې او نه یې کوم ځای ته مشخص کړی چې موږ هلته درس ووایو. دغه مشکلات چې ماته پیدا شوي څو علتونه لري. علتونه یې دغه دی چې موږ مکتب ته نشو تلای، او زموږ خپل خپلوانو ډېر خبرې کوي او د نجونو درس تعلیم ته ارزښت نه ورکوي، او کورنۍ مې هم د خپلوانو د خبرو د لاسه ما خورانو ته اجازه نه ورکوي چې ښوونیزو مرکزونو ته ولاړ شو چې موږ خپل د دیني درسونه او د مکتب درسونه هلته ووایو. درنو اوریدونکو، تاسو د آبادۍ غږ خپرونه اورئ چې د افغانستان په تعلیمي موسسه کې جوړیږي. که زموږ د دې یا نورو ښوونیزو خپرونو په اړه کوم نظر یا وړاندیز لرئ، نو زموږ له همکارانو سره یې د تلیفون په دې شمیره شریک کړئ: 0 شل 240 150 01. تر دې ځایه مو واورېدل چې ښوونځیو، کورسونو او مدرسو ته د نجونو نه تلل، د لارې لریوالی، د خلکو خبرو پسې ګرځېدل، خراب اقتصادي وضعیت د دې ستونزو علتونه وو. خدا چې نجونې څه ډول کولای شي دینی مضامین او درسي کتابونه په مدرسو او ښوونیزو مرکزونو کې زده کړي، زموږ همکارانو مزمل شاه وطن دوست او سپوږمۍ مایار له خلکو سره مرکې کړي دي. په ګډه به یې واورو. نوم راته ووایې. زما نوم یحیی یعقوبی دی، د کابل ښار اوسېدونکی. څو لورګانې، څو زامن لرئ؟ دوه مې زامن دي او درې لورګانې لرم.
ستاس لورګانی خوانځي تمسی او کنه څوم ټولګي کې جو لورکې می په دریم ټولګي کې دا او دوه نور په ووم ټولګي کې خو اوس پګم ټولګي بره خوانځي بندینو په کور دی غوي تاسو د دې لپاره چې دا غوي په درسونو کې خنډ رامنستنه شي او له درسونو هم وروسته پاتې نشي کوم زمينه ورته مساعده کړي تر خپل واسه پورې کوشش ورسره شروع کړي په کور کې هغه د شپګم او ووم ټولګي کتابونه می ورته پیدا کړي او هغه په کور کې روزمره هغه کتابونه مطالعه کوي لولي او همدارنګه سمره چزمال واسه پوره وی په کور کې د کور د نور غړو نو هغه هم ورسره خپل هڅه کوي د دې لپاره چې هله شته سبب لورس کال دوسته بیرته د دوی خونځي پیل شینو لک تر لګه دوی یو څه امادګي ورته ولري د دې تر څنګ د دې لپاره چې دیني زده کړو برخه هم خښینو نګدې مدرسې دیالته نو د دیني زده کړو لپاره هلته مدرسې ته ځي ستاسو د دې کار ګټه څه ده ګټه به دا وی چې دوی د راتلونکو لپاره کله چې خونځي بیا پیل شي یو څه مادهګي به ولري کا چیرته کتاب نه لزده کړو نه داسې به برخې پاتې شي هم خونځي ته لاړ نه شي هم په کور کې نو د وخت په تیریدو سره دغه څو کال خواري چې دوی کړی دا اوسې زده کړې دي ممکن هغه هیر کړي بل د دې لپاره چې د راتلونکو ته کا چیرته دومره وتوانیږي چې دغه یو کال دوه چې دوی زده کړې بندي شي دي په دې توګه هم جبران شي اسلامي امارت مسولین وایي دوی ته د زمینی او د چاپیریال په مسایدې د لور سره بیرته به دوی خونځي ته ځي نو د همدې هدف لپاره موږ کوشش کوو چې په کور کې هم د خپل لورګانو سره د تعلیم په برخه کې یو څه همکاري وکړو تاسو مرا تخپل نوم واخلئ زما نوم میرویس ده او د نګرا ولایت شتون کې ساسي په کلی کې د نجونو زده کړو لپاره کوم مرکز شتون لري هو لري سره کوم مرکزونه دي په کورونو کې درسونه وای مدرسې دي کورسونه دي او دا شنو یعنی څوک دغه درس ورکوي مثلا دا درس خزي دي کورونو کې دي استادان دي سم با تجربه استادان دي درسونه ورکوي وړاندې څوک آیا په خپل سر کوم چا د اقدام وکړ یا د کلی خلک راټول شو سره کوم دا په کلی کې یو کس راځي شو نو ته ویلې چې زه په مدرسې جوړ کوم د خلکو لپاره آیا ثواب به مینو خلک به درس هم کوي او دا شنو یعنی د چا لپاره مشخص مشخص د دې جنو لپاره استادانه ورته د کم کړلې زی ورته د کم کړ امتحان واچاو او خزو اشتراک وک او امتحان کې کامیاب شوم غو استادانه تاسو څنګه خبر شو چې دلته مدرسه جوړه شو لو اغه کې استادانه دي او اغه مدرسې ته باید د دې کلی جنې او یا مثلا تاسو خويندې کورشي جمعات کې اعلان شو د سنور اعلان نه وکړل شورا سره کې رسل د کلی خلک راټول شو یو بل سره مشوره وکړه خلک راو خوختل جونیر باید مدرسې ته راسی باید تعلیم پی وشي دغه درس ورکی آیا دا رایگان دی که د نجونو نفیس اخلي سره کوم دا درس ورکی د غټ نجونو درسونه سی کوي د نه سل اخلي او د ماشومان 500 افغانۍ فیسونه اخلي د مدرسې لپاره زیل کم کوي دا یو نفر جکسو یو کور په کرایه او کور کې کرایه ورکړه ویني جوړی کو استادان ورته ونی او درسونه وکړي کدا راته وس چې دغه مدرسه جوړه شنو غټې سوي څه غټې وکړي خلکو ته غټ زیات غټ ځکه چې دی یو کور کې دا یو کور خزه سي کور کې پازاب کور کې دا کارونه باندې دي هغه باندې مصروف دي لس مدرسې ته راسي یو چې شیز دکی دا دې ته ډیره غټ لري ځکه چې یو مور یو خور سي تعلیم ولري یو کله تعلیم لري دا معنا ورکوي نو مراته وای زمان یو نور لاز زایده او د کابل خروسیدون کیمه تاسو خوین دی ورونه لره یو کین لره بله ز څلور ورونه لرم یو می خور کده نستاس خور خوانزی تزی یو کنه بله هغه چې د اتم چولګی ز د کون کده اوس د کړی پاتې دی نیمګړی تاسو د دې لپاره چې د هغه درسونه ونه زندګی او په درسونو کې ورسته پاتې نشي کوم کارونه ورته کړی دي کله چې د دوی د از د کړی ستونزو سره مخشلې منکو نه زی لری باب مدرسه شتون لري چې هغه مدرسه د انجونو پر زنګړی مدرسه ده اغل ته ما دینم لیکر کړی دی چې د دینی درسونو ترڅنګ دوی ته د استریز د کړو هم زمينه برا کړی اوس مخ محل خپل تزي ستاسو د دې کارګر ته صدا چې خور مو مدرسې ته لګلې هغه ته هم دینی از د کړې کوي او هم د مکتب درسونه وای د دې کارګر ته صدا کارګر ته دغه د چې دوی خو په زمینه دي چې از د کړې به شاته پاتې نشي او خپل از د کړې به پر مخ ویسي دوی ته بیا د یو هله پیدا کیږي چې دوی از د کړې تر عبادت الله عبادت پر باندې نه دي چې کله د دوی دغه از د کړو به هیر پیل شي ان شاء الله د از د کړو کې به سستون زنی او خینمري به تر لاسه کی
تاسو خپل نوم راته ولې؟ زما نوم احمد سودیس د ننګرهار ولایت اوسیدونکی یم. تاسو راته وایئ چې د غستاسې په کلي کې د نجونو لپاره کومه مدرسه یا کورس ښوونیز مرکز شته کنه؟ زمونږ کلی کې یو مدرسه ده د نجونو دپاره. تاسو وویل چې زمونږ کلی کې مدرسه شته دی، دغه مدرسه مو څنګه جوړه کړله او چا جوړه کړه، د چا لپاره جوړه کړه؟ زمونږ کلی کې یو سړی د هغه انګور وه چې دلته مدرسه جوړه کړله، هغه تعلیم هم کړی و، دیني درسو کې ډېر معلومات لرودو. نو دلته هغوی دا مدرسه جوړه کړله د نجونو دپاره، د دې کلي د نجونو خدمت دپاره، چې دلته دا مصروفه شي او خپل تعلیم مخکې ویسي. یعنی دغه مدرسه چې جوړه شوه، دا په وړیا ډول جوړه شوه یا دوی فیس کومه اندازه وټاکه څه رقم؟ نه، دا فیس نه لري، دا د الله د رضا دپاره د نجونو دپاره جوړه کړله. که دا راته ووایه چې ګټه یې څه کړې ده، آیا د کلي نجونو ته یې کومه ګټه هم رسولې ده که نه؟ دلته ډېرې ماشومانې وې چې هېڅ شی یاد نو، ډېر شیان یاد کړل. نجونو د مکتبونه چې پاتې دي کورو کې دي، هغوی ډېر شیان یاد کړل. و موریدل هغه نجونې چې ښوونځي ته نشوای تلای له ګڼو ستونزو سره مخ وې. یو شمېر نجونې خفه وې، له خپلو نورو همزولو یې لېرېوالی غوره کړی و او خپل راتلونکي ته اندېښمنې وې. د خلکو خبرې د لارې لېرېوالی، خراب اقتصادي وضعیت، کورسونو، ښوونځیو او مدرسو ته د نجونو نه تلل د دې ستونزو اصلي علتونه وو. خو ځینې داسې ورونه او پلرونه هم وو چې هیله مند وو چې ښوونځي به بیا پیل شي او له خپلو لوڼو او خویندو یې ملاتړ کړی وو. د هغوی درسونو ته یې پام کړی و، هغوی به یې کورسونو او مدرسو ته لیږلې. یو شمېر د سیمې مشرانو هم د نجونو د زده کړو لپاره مناسب ځای ټاکلی و او ځینې ښځینه ښوونکي ګمارلې وې تر څو نجونې له درسونو وروسته پاتې نه شي. او ځینې داسې ښځینه ښوونکي هم وې چې په خپله زده کړې کړې وې او نورو نجونو ته یې په خپل کور کې په وړیا ډول د زده کړو موقع برابره کړې وه. د دې کار ګټه هم دا ده چې نجونې له خپلو درسونو وروسته نه پاتې کیږي. کله چې ښوونځی پیل شي، ښې نمرې به اخلي، تیر درسونه به نه وي هېر شوي، درسونو کې به یې ستونزې کمې وي. درنو اوریدونکو، دا خبرونه د افغانستان په تعلیمي موسسه کې جوړه شوې وه. که چیرې غواړئ چې زموږ دا او نورې ښوونیزې خبرونې ولولئ او یا یې واورئ، نو زموږ له انټرنیټي پاڼې تجلا ټکی اف څخه لیدنه وکړئ. تر بیا ښې چارې.